دا لاکډاون لوجه د اسکاکوټ بازار دکاندارانو ته د ورپی خوستونزو او د انتظامی او تاجر رورولې تنظیم ترمنځ د پیدا شوی تاو تریخوالی د ختمولو لپاره د تحصیل درګې سیاسي مشران میدان ته راغلی دي او د کشالو د ختمولو لپاره یې د اسیسټنټ کمشنر درګې سره ملاقات کړی دی. ملاقات دا پخوانی ایم پی ایس سید محمد علی شاہ بچا پا مشرے کی دا اسسٹنٹ کمشنر درگے محب اللہ خان پا دفتر کے ہوشو چپکی دا متحدہ ٹریڈ یونین مشرانو پا شمول دا ٹولو سیاسی پارٹو مشران موجودو پا ملاقات کی دا کرونا وائرس او لاک ڈاؤن پا حقلا تفصیلی خبر و روستو دا دکاندارانو مسئلے ہم اسسٹنٹ کمشنر تا اڑان دیکھ لشوی پا دے موقع اسسٹنٹ کمشنر وی چی دا صوبائی حکومت لخوا پا جاری کلی شوی نوٹیفیکیشن با عمل درآمد جاری وی او دا غیر ضروری گنی دا ختمولو لپاره و پا پورا ضلع کې دا دفع 144 لگولی شوی دا خو ولی دا حکومت سره دا کاروباری طبقه دا مسلو هم احساس ته او د دوی د ستونزو د ختمولو لپاره انتظامیه خپل کوششونه کوي. پا ملاقات کې تیر ورځ د انتظامی او تاجر رورولې په مینس کې پیدا شوی تاو تریخوالی یو غلط پیمی وګرځولې شوه او فیصله وشوه چې د کرونا وایرس د وبا د ختمېدو پورې به انتظامیه او تاجر رورولې په شریکه د ولس د صحت خیال ساتي او د دکاندارانو د مسلو د ختمولو لپاره به هم په شریکه مشورې او فیصلې کولی شي. پا وپت کی شامل کسانو پا دی موقع اسسٹنٹ کمشنر تا دا حکومت لاڑخا دا روانو کوششونو دا کامیابولو پلڑے کی دا هر قسم تاون یقین دہانی ورکلا. دا رپورٹنگ ٹیم سرا شاہ سوار خان، راز ٹی وی، ملکن. امان موبایل زون دا هر قسم موبایلو دا پرچون او ہول سیل غٹ مرکز کم زی کچی بتا ستا دا یو چت دلان دی ملاوی گی سمسنگ، نوکیا، ہواوی، اوفو، انفینکس، ٹیکنو او کیوک اپنے پا شمول ہر قسمہ موبائلی دا دین علاوہ پا امان موبائل زون کے دا ماشومانو دا پارا ٹیبلٹ ہم ملاوی گی اور سرا یوز بی، میمری کارڈ اور ایم پی تری پا شمول ہر قسمہ ایکسیسریز ہم دستیاب دی. پتہ یاد لرے امان موبائل زون دا بازار غٹ جماعت سرا نزدے پا مین روڈ دا پاسا سخاکوٹ بازار باچا جی سپورٹ سینٹر سخاکوٹ شرط چتا ستا ملاوی گی بیٹ، بال، ریکٹس، ٹراؤزری، شٹونا، ٹرافیانی او شلڈونا او خاغ هم پا هول سیل ریٹ دا سخاکوٹ درگے او خوشا لوبغاڑو دا پارا دا سپورٹ سامان با اعتماد سینٹر باچا جی سپورٹس اینڈ سکول یونیفارم سینٹر صاحب زادہ مارکیٹ سخاکوٹ بازار موبائل نمبر 03459301928 03441123468